دا هم پوره خبرونه از مرضیه حفیظی. امریکا د طالبانو پر وړاندې د خپلو عملیاتو د یو ځل بیا پیل په اړه له چمتووالي خبر ورکوي. په منځنۍ آسیا کې د متحدو ایالتونو د پوځ د هوایي عملیاتو قمندان وایي چې دوی په افغانستان کې د طالبانو پر وړاندې د بریدونو د ترسره کولو لپاره کړنلاره هم جوړه کړې ده، خو د دغو بریدونو ترسره کولو د ولسمشر اوباما تاییدولو ته اړتیا لري. د بحث لپاره د سیاسي چارو کارپو سرور نیازی تبله نور کړی ده. ښاغلی نیازي ستړي مشي او بحث بخیر راغلی. ښاغلی نیازي، فکر کوي چې یو ځل بیا به اړتیا وي چې امریکایي ځواکونه په افغانستان کې جنګي ماموریت غوره کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو د تلویزیون لیدونکو ته نیک هیلې او سلامونه وړاندې کوم. علیکم السلام. وګورئ، زه فکر کوم چې امریکا نور هغه د صبر کاسه په اصطلاح لبرزه شوې ده، او تاسو ولیدل چې دوی د طالبانو مشر ملا منصور د پاکستان په خاوره کې په نښه کړه، او همداراز دوی اخطار ورکړو او په ډاګه وویل چې موږ به په هر ځای کې چې وي ترورستان یا د طالبانو مشران په نښه کړو. زه فکر کوم چې هغه مصارف چې امریکا دلته وکړه، هغه کومکونه چې دلته وشول په تیرو کلونو کې، او هغه د پاکستان دوه مخه سیاست چې همیشه امریکا ته په اصطلاح چال او فریب ورکړل، او دوی په خوله یو څه ویل او په عمل بل څه کول، بالاخره امریکا د پاکستان دغه دوه مخه څیره وپېژندله او دې ته مجبوره شو چې فکر کوي چې امریکا له پخوانه د پاکستان دوه مخه سیاست نه و لیدلی. خب به هر حال دوی فکر کوي چې یو ورځ به پاکستان صداقت ته غاړه کېږدي، او دوی به په صداقت سره د سولې د افغانستان اوس پوښتنه همدا ده ښاغلی نیازي، چې د صداقت لپاره یا هم دا چې دوی خپل تګلارې ته بدلون ورکړي، ملا عمر ته څومره کلونه وخت ورکړل شو، همدارنګه پاکستان ته دومره کلونه وخت ورکړل شو، خو ملا منصور ته فکر کوم د یو کال په شاوخوا کې د طالبانو مشري وکوله. څنګه امریکا په دې فکر کې شو چې باید ملا منصور د دې پر ځای چې د سولې خبرو ته حاضر کړي چې خبرې اترې هم روانې وي، هغه یې په نښه کړ؟ وګورئ، هغه اوازې او ګنګوسې او هغه څه چې د میډیا د طریقه موږ اورو، خلک یې وایي، سیاسي شنونکي وایي، اکثره په امریکا باندې دا تور لګوي چې دوی د یوې خونه د افغانستان حکومت سره خپل مرسته کوي، یا د بله خوانه د طالبانو سره دوی مرسته کوي. حتی په پخوا کې ویل شوي چې دوی حتی په چورلاکو کې د یو ځای نه بل ځای ته وړي او دوی ته وسلې ورکوي. خو زه فکر کوم چې دا به بې انصافي وي چې دا تور موږ په امریکا ولګوو. لکه څنګه چې رپورټ خپور شو او ومې لیدو امریکایي چارواکو دوی خپله وویل چې ملا منصور د وژلو پرېکړه یې تر هغه وروسته وکړه چې امریکایي ځواکونه یې په نښه کول، خو افغان امنیتي ځواکونه هم دومره وخت د ترهګرو له ګواک سره، خصوصا د طالبانو له ګواک سره، خو په دې برخه کې هېڅ کومه پرېکړه ونه کړه. دا خو لومړی ځل نه دی. طالبان کله چې په 2001 کال کې د دوی حکومت ختم شو او امریکایان دلته راغلل او نظام بدل شو، د هغه نه وروسته احساس ته دوی خپل عملات شروع کړل، او په دې تیرو 15 کلو کې دوی هم امریکایي ځواکونه، هم افغان ځواکونه، او حتی ملکي خلک په نښه کړي دي. دا لومړی ځل نه دی. اوس امریکا چې دومره ځواک لري، فکر کوي چې د طالبانو پر وړاندې دوی نشي کولی ودرېږي، او په همدومره کلونو کې چې دوی جنګي ماموریت هم درلود، هغوی له منځه یوسي؟ زه غواړم چې دا ستاسو د اولنۍ پوښتنې ځواب تاسو ته تکمیل کړم. هغه دا چې تاسو وګورئ، په دې وروستیو کې ملا منصور د ایران سره، د روسیې سره، او د عربي ځینې هېوادو سره باز تماسونه نیولي وو، او هغه باعث د دې شو چې نور پاکستان هم په دوی باندې اعتماد ونه کړي، او امریکا هم زه فکر کوم چې په دې کې د پاکستان لاس دی، او د پاکستان لاس که نه وای په دې مسله کې امریکایانو پته نه نشو کولای چې د پاکستان په خاوره کې ملا منصور په نګه اوس که چیرې د یوې خوا ویل کېږي چې پاکستان د طالبانو ملاتړ کوي، له بلې خوا ولې باید ملا منصور په دې وخت کې وژل شوی وي سره له دې چې د سولې خبرې اترې هم روانې وي؟ خو ما تاسو ته ویلې، پاکستان یو احساس درلوده چې ګویا ملا منصور یا په مجموع کې طالبان
نور د پاکستان په سیاست باندې پویدلی دی او د طالبان سیاست یاد دا چې لکه څنګه چې مخکې تاسو یادونه وکړه د ملا منصور چې له ایران ته سفرونه درلودل همدارنګه له روسي چارواکو سره هم لیدلی دی او امریکا تل دا ویلی دی چې او هغه شنون کې چې وایي روسیه د امریکا لپاره یو خطر دی او ځکه دوی داسې ژر پریکړه وکړه تر څو ملا منصور باید ووژل شي. خو ګوري دغه جنگ چې په افغانستان کې روان دی یو استخباراتي جګړه ده او په استخباراتي جګړه کې هغه پټ اهداف یو څه وي او د پردې پر مخ دوی بیا بل څه کوي په دې کې د شک نشته. یو هم دا کېدای شي چې تاسو وګورئ دا د استخباراتو دنیا د استخباراتو قانون دی کله چې یو مهره یا کله چې د یو استخباراتي کړی هغه مهم شخص نور هغه وظیفه یا هغه پروژه پرې ختمیږي یا یې له منځه وړي او یا یې د سیاست په یو ډول سره لرې کوي. تاسو فکر کوئ چې طالبان هم یو پروژه وه؟ خب زه خو بله دې کې خو هېڅ ځای د شک نشته دا پروژه د چا لخوا وه؟ ولې دا خو واضح خبره ده. تاسو وګورئ کوم وخت چې دلته اسامه بن لادن راغی افغانستان کې په جهاد شروع وکړه هغه وخت کې د امریکا د خوا نه په مستقیم ډول سره د سره کومک کېده مرسته کېدلې. تاسو وګورئ طالبان د دې توان نه لري او هیڅ تنظیم اوس په افغانستان کې دا توان نه لري چې دوی خپل جګړه ییز مصارف په خپله غاړه ولري. حتما دلته د پردې تر شا نور هیوادونه دي چې دوی هڅوي دوی ته کومکونه کوي. یعنې تاسو فکر کوئ چې امریکا هم له طالبانو سره مرسته کوي او له هغوی څخه یې ملاتړ کوو په همدغومره وخت کې؟ ما خو مخکې وویل که دا تور موږ په امریکا لګوو دا به بېانصافي وي ځکه امریکایان دلته وینې تویوي دلته مصارف کوي خو ځینې استخباراتي کړۍ شته دي چې هغې د طالبانو نه حمایت کوي اوس دغه کړۍ د خپله د امریکا لخوا د ناټو لخوا د نورو نړیوالو لخوا هم پیژندل شوي دي او کنه او که چېرې دا کړۍ پیژندل شوي هم دي ولې د هغوی پر وړاندې اقدام نه کیږي؟ که تاسو نن د یو عادي افغان وګړي نه پوښتنه وکړئ هغې دا کړۍ پیژني نو امریکا چې د دنیا یو ستر ابرقدرت دی که چېرې هغوی دا کړۍ پیژني نو ولې پر وړاندې جدي اقدام نه کوي او ولې په دغو 15 کلونو کې چې امریکا دلته جنګي ماموریت لري دغه کړۍ له منځه نه ځي او بالاخره د طالبانو پر وړاندې هغه اقدام چې جدي دوی په همدغومره وخت کې باید ترسره کړی وای د دوی د له منځه وړلو لپاره تر اوسه پورې هغه ونه شو. خو وګورئ امریکا علاوه د دې نه چې دلته د تروریزم په ضد باندې یو جګړه اعلان کړې ده او په دې نوم دوی افغانستان ته راغلي دي د دې په څنګ کې د نور ستراتیژیک اهداف لري چې دوی باید هغې ته ځانونه ورسوي لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه چې یو روسیه ده او تاسو وګورئ چین نن ورځ تر بلې په سیمه او نړۍ کې د اقتصادي لحاظه هغه په یو قوت باندې تبدیلیږي او امریکا هم دا نشي زغملی نو کله چې امریکا غواړي چې چین ته ځان ورسوي یا د چین هغه برنامه دی په اصطلاح سبوتاژ کې نو دوی باید په لومړي ځل روسیه خپل له مخې نه لرې کړي. دوی داسې نه دي لکه افغانستان اوس د ملا منصور وژل کېدل هغه هم د سولې د خبرواترو په درشل کې د څه شي ښکارندوی کوي. دوی واقعا غواړي چې اوس د افغانستان لپاره یو څه وکړي یا هم غواړي چې چین یا هم روسي چارواکي په افغانستان کې نفوذ ونه کړي او د دوی دغه ماموریت ته کوم زیان ونه رسوي؟ ګوره ملا منصور یو شخص و یو فرد و یو سړی و راغلی و د ملا عمر د مرګ نه وروسته د طالبان رهبري په غاړه اخیستې وه او په طالبانو کې د ملا منصور په راتګ سره هلته یو نفاق و شقاق پیدا شو دوی په دوه ډلو باندې وویشل شول خپلمنځي اختلافات پکې پیدا شو. اوس تاسو ګورئ زه فکر کوم چې د یو شخص یا د یو فرد په واسطه باندې داسې کوم بدلون نه راځي. موږ هغه وخت ویلی شو چې طالبان به د جګړې نه لاس واخلي یا طالبان به له منځه لاړ شي هغه کړۍ چې طالبان یا دغسې نورې جګړه ییزې ډلې یا تروریستي ډلې په افغانستان کې دوی ورسره مرستې کوي کومکونه کوي دوی ورسره استخباراتي روابط لري تر څو چې هغه کړۍ له منځه یا د دوی ریښې له منځه لاړ نه شي په یو شخص باندې که ملا منصور مړ شو ګوره که ملا عمر له منځه لاړو په ځای ملا منصور راغی او که ملا منصور له منځه ځي ملا هیبت الله راغی او که دی له منځه سبا به یو بل څوک راځي
و زه فکر کوم چې طالبانو ته هم بله لاره نه ده پاتې غیر دې نه چې جګړه پرېږدي او سوله ته راشي، ځکه تاسو وګورئ په هغه مناطقو د افغانستان کې چې جګړه نشته ده هلته تعلیم شته، هلته صحت شته، هلته پرمختګ شته، او په هغه سیمو کې چې نور د افغانستان خلک دا نشي زغملی تر کومه وبه زمونږ اولادونه بېسواده یي او صحت ته به لاسرسی نه لري یا نور پرمختګونو ته طالبان کوم مشر ونه لري پرته له دې خو دوی خپل فعالیتونه نه دي ترسره کړي. له ملا عمر وروسته ملا منصور و له ملا منصور وروسته اوس هبت الله ده. اوس د دغو مشرانو په ټاکلو سره او دغه ټولو ته په کتو سره او دا چې د هغوی په رهبري کې کوم بدلون هم نه دی راغلی، دا ځل به واقعا امریکا وغواړي چې د دوی پر وړاندې مبارزه وکړي او دوی به له منځه یوسي په بشپړه توګه وکنه؟ په رهبری که خود دی بشک چه بدلون را غی تاسول دو چه ملا عمر پا فعالیتونه که بله، ولی دو دی پا فعالیتونه که دو دی پا اهداف که دو دی پا استراتیجی که فرق نرازی یوازنه لاره چه په ډېره لنډه توګه که راته ووایي که چېرې دا توپیر هم نه دی راغلی نو ولې امریکا د یو ځل خپل جنګي ماموریت په افغانستان کې پای ته ورسوه او اوس یو ځل بیا یې اعلان کړی دی چې خپل جنګي ماموریت به دوی پر وړاندې پیلوي؟ تاسو وګورئ دا اوس په امریکا کې انتخابات روان دي او ما تاسو ته مخکې عرض وکړو چې هغه هېوادونه داسې نه دي لکه د افغانستان، هغه په ډېرو لوړو مسایلو باندې فکر کوي او په اوږدمهاله پلانونو باندې دوی کار کوي. نو زه فکر کوم چې کله چې امریکا دغه تصمیم ونیو دوی به هم د امریکایانو ته او هم د نړۍ خلکو ته دوی به ځواب پیدا کړي چې تاسو تروریزم مقابل کې څه وکړه. تاسو ولیدل څوارلس کاله دلته تروریزم ورځ تر بلې نه تقویه شو او دوی نور هم قوي شول. نو دا یو سوال دی او دوی د پوښتنې لاندې راځي. نو ځکه اوباما یا د امریکا هغه حکومتي اداره مجبوره ده چې خپلو خلکو ته یو څه لاسته راوړنه ولري. هغه هم دغه ده چې مثلا ملا منصور یې په نښه کړو او دوی اوس بیا غواړي چې د تروریزم د ختمولو په خاطر باندې په افغانستان کې په جګړه ییزو فعالیتونو کې برخه واخلي. له تاسو نه ډېره زیاته مننه. د سیاسي چارو کارپوه سرور نیازی ډېره زیاته مننه. اوس هم دمه تر دمې وروسته د خبرونو دوام. د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. د امریکا د کانګرس غړی دانا رورا بیکر پاکستان د ترهګرو لپاره د اعتبار وړ شریک ګڼي، نه د امریکا لپاره متحد. یاد امریکایي سیاستوال طالبان ترهګر ډله ګڼي او د امریکا لخوا د یادې ډلې په له منځه وړلو ټینګار کوي. له دې سره یو شمېر شنونکي وایي چې په افغانستان کې د سولې د راتلو یوازینۍ لار د امریکا لخوا په پاکستان د فشارونو ډېرېدل دي. به هم د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. د افغانستان د لرغونو سیمو د څلورو برخو نومونه د ملګرو ملتونو د نړیوالو میراثونو په نوملړ کې شاملېږي. د یونسکو د علمي، فرهنګي او روزنیزې برخې مشر کابل ته په خپل سفر کې وویل چې د افغانستان د لرغونو سیمو دوه برخې د یاد سازمان د فرهنګي میراثونو په نوملړ کې دي او ټاکل شوي چې د څلورې نورې برخې هم په دغه نوملړ کې ورزیاتې شي. د ویلو ده چې د بامیانو بند امیر، د کابل باغ بابر بند، د بلخ او هرات ښارونه به په یاد نوملړ کې شامل شي. د افغانستان حکومت او یونسکو د فرهنګي میراثونو د یووالي په نوم پروګرام په افغانستان کې پیل کړ. د یونسکو رئیس د کابل په بابر بند کې د یو لړ مراسمو پر مهال وویل چې د افغانستان لرغوني آثار له ګواښ سره مخ دي. موږ ولیدل چې افراد پالو هڅه وکړه چې فرهنګ له منځه یوسي. هغوی لرغوني اثار او د خلکو فرهنګي والی وګواښه، خو د هغوی دغه فکر ته باید په زیات علم او فرهنګ سره ځواب ورکړو او ځوانان باسواده کړو، ځکه فرهنګي تنوع یو امتیاز دی. هغه وایي چې اوسمهال یوازې د افغانستان د بامیانو، د بوتانو، د غور ولایت د جام منار نومونه د یونسکو د فرهنګي میراثونو په نوملړ کې شامل دي. او یونسکو هڅه کوي څو د بامیانو د امیر بند، د کابل بابر بند، د هرات او بلخ ښارونه د یونسکو په فرهنګي نوملړ کې شامل کړي. د افغانستان اجرایه رئیس هم د لرغونو آثارو په ساتنه کې د حکومت د ژمنې خبره وکړه.
تاریخي اثر د افغانستان بل چیرې نړۍ ته څرګندوي. په خوشنۍ سره چې د افغانستان ډېری خبرونه د تاریخوالي وړي، خو له دې سره جوخت په دغه هیواد کې ښه شیان په دې هیواد کې هم رامنځته کېدای شي. میلیونونه ځوانان اوسمهال په دغه هیواد کې زده کړې کوي، څو هیواد یې متمدن شي او پرمختګ وکړي. په دې وروستیو کې یونسکو له ناټو سره په همکارۍ د افغانستان له ډېرو لرغونو سیمو له سپوږمکۍ عکسونه اخیستي، او دا عکسونه په یو ډیجیټلي نقشې کې ځای پر ځای شوي دي. د خبرونو په دې برخه کې بیا هم یو لنډه دمه کوو، تر دمې وروسته خبرونو ته دوام ورکوو. بیا هم په خیر راغلی. روښنایي بهیر د ترکمنستان د وارداتي برېښنا د لیک په لارې د ملي کمیسیون پریکړه رد کړه. یاد بهیر پلویانو نن په کابل کې د یوې غونډې په ترڅ کې د دغو کمیسیون پریکړه رد کړه. د روښنایي بهیر یو مشر محمد کریم خلیلي وویل چې یاد کمیسیون ډېر واقعیتونه له پامه غورځولي دي، او تر هغه چې یاد بهیر غوښتنې ونه منل شي خپلو اعتراضونو ته به همداراز دوام ورکړي. دلتا په کابل کې د روښنایي د غورځنګ یو شمېر غړي یو ځل بیا راغونډ شوي دي، او له ترکمنستانه د وارداتي برېښنا د مسیر په اړه د ملي کمیسیون د څېړنې په پریکړې اعتراض وکړ او وایي چې دا کار هغوی ته د منلو وړ نه دی. هغوی تر اوسه هم د بامیانو له لارې د برېښنا د پروژې د عملي کېدو غوښتونکي دي. این فیصله کمیسیون حکومتي توست، نه یک کمیسیون ملی، کمیسیون حکومتی که خود شما انتخاب کرده بودید. خیلی خیلی جانبدارانه هم فیصله کرده و هم تلاش کرده، ولی در چوکات جانبداری باز هم واقعیت های انکار ناپذیر را نتوانسته انکار کنه. یو شمیر نور گدونوال وی چه ده حکومت ده کار با ده خلق و حکومت ترمنځ واټن زیاد کړي. مردم افغانستان، پشتون، تاجیک، ازبک، هزاره، نورستانی، کنر و جلال آبادی، ایماق، همه و همه شما فقط امروز با دغل بازی سران حکومت کانتینری وحدت ملی رو بروسته. طرح بدیل یک دسیسه خائنانه است برای رو در رو قرار دادن اقوام با هم برادر ملت افغانستان. ما میخواهیم یک بار دیگر این فرصت را به جناب آقای دکتر غنی بدیم و بگیم آقای دکتر غنی، شما حد اکثر رئیس جمهوری مملکت هستید، کسی که بر فرق ما جای داشتید، مادامی که عدالت و قانون را اجرا بکنید. شما نه فرشته هستید، نه ملائکه هستید، نه ولی هستید، شما یک خادمی سرزمین هستید. دوی وی که چیرې له ترکمنستان افغانستان ته وارداتي برېښنا د بامیانو له لارې ونه لیږدول شي، نو په پراخو اعتراضونو به لاس پورې کړي. هیچ راهی به حکومت وحدت ملی وجود نداره جز رسیدن به خواست بر حق مردم. له دې سره سره افغانستان ته د ترکمنستان د وارداتي برېښنا د مسلې د څېړنې ملي کمیسیون وروسته له هغې چې د دغې پروژې ټول سندونه وڅېړل اعلان وکړ چې د هغو پرمختګونو له امله چې پخوا د سالنګ په لاره د یادې پروژې د عملي کولو لپاره شوي او نورو لاملونو له امله دا پروژه به د سالنګ له لارې عملي شي. همداراز دغه کمیسیون وړاندیز وکړ چې د دبل سرکټ 260 کیلو ولټه د برېښنا شبکه چې 300 میګاواټه برېښنا د دوشي له لارې بامیانو افغانستان مرکزي سیمو ته لیږدوي هم جوړه شي. په لمر کې خبرونه پای ته ورسېدل، او پاتې خبرونه هم په طولو نیوز کې. د سوریې په جګړو کې د څو افغان کډوالو وژل کېدل په دې څو ورځو کې په ټولنیزو شبکو کې لاس په لاس کېږي. په دې وروستیو کې د هغو نهو افغان کډوالو مړي چې د بشار الاسد له حکومت څخه د ملاتړ په موخه په جګړو کې وژل شوي د ایران په مشهد او یزد ښارونو کې خاورو ته وسپارل شول. د هېواد یو شمېر شنونکي وایي چې د ایران حکومت د افغان کډوالو له بېوسۍ څخه په ګټنې سره هغوی د سوریې جګړو ته استوي. د طالبانو لشتونه د بغلان ولایت د مرکزی بغلان ولسوالۍ د پاکولو پوځي عملیات دوام لري. پوځي چارواکي وایي چې دغه عملیات له هوایي بریدونو سره مل دي، او تر اوسه پورې 15 کلي د ترهګرو لشتونه پاک شوي دي. د یادو چارواکو په وینا په دغو عملیاتو کې تر اوسه پورې شپږ طالبان وژل شوي او 11 نورې ټپیان دي. له دې سره د مرکزی بغلان ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي وایي چې د دولت وسله والو مخالفینو په یاده ولسوالۍ کې
لسگونه کرونه سوزولیدی. یو شمیر ځوانانو او د مدني ټولنې فعالینو په یو مدني حرکت کې تبعیض او بې اتفاقی تنول، یا دو مدني فعالینو په بایسکل ځغلونې او هوا ته د پوکانو په خوشې کولو سره په هیواد کې د یو شمیر د یو بل زغملو غوښتونکي دي. دوی وایي چې هیواد له یو بد وضعیت سره مخ دی او یو شمیر کسان هڅه کوي څو د افغانستان د خلکو ترمنځ بې اتفاقي رامنځته کړي. نو خلک باید د دغو دسیسو پر وړاندې هوښیار واوسي. پښتون، تاجک، هزاره، ازبک او نور قومونه سره ورونه دي. ټول دا شعارونه په دغو پوکانو کې لیکل شوي. د دغه مدني حرکت اپلانونکي په هیواد کې د یو بل د زغملو غوښتونکي. هغوی وایي چې ښه ژوند یووالي او اتحاد ته اړتیا لري. تمام اقوام افغانستان با هم دګرد هم دیگر جمع شون او واقعا حمایت خود از یک دیگر اعلان کنن. افغانستان و جهانیان نشان بدیم که ما یکی دیگر خود را دوست داریم. نمیخوایم که خشونت در افغانستان باشه، نمیخوایم که تبعیض در افغانستان باشه، میخوایم کلگی ما برادر و خواهر در این افغانستان باشه. لاغ روسا د ازمانان او د مدین ټولنې فعالان د کابل په واټوم کې د بایسکل په ځغلولو سره خلکو ته د سول او ملی پیوستون پیغام ورکړ. ما به تبعیض نمیگوییم و تمام افغانستان و مردمش دوست داریم. تر دې وړاندې هم د مدني ټولنې فعالانو او د پلازمېنې اوسیدونکو دا شان پروګرامونه ترسره کړي او د هېواد قومونو ترمنځ یووالی غوښتونکي شوي دي. د ننګرهار ولایت په سرحدي ښارګوټي تورخم کې لسګونه زده کوونکي هر سهار د پولې هغې غاړې ته د زده کړو لپاره پاکستاني ښوونځیو ته ځي. دغه افغان زده کوونکي وایي چې په سرحدي ولسوالیو کې ښوونځیو ته د حکومت لخوا جدي پاملرنه نه کېږي، نو ځکه ډیری افغانان پاکستاني ښوونځیو ته د زده کړو په موخه ځي. یاد کسان د پوهنې له وزارت غواړي څو په سرحدي ولسوالیو کې د پوهنې بهیر ته جدي پاملرنه وکړي. د پوهنې وزارت بیا ډاډ ورکوي چې ژر تر ژره به دا ستونزه مزل یې ډیر او هیلې کمې. د ننګرهار اړوند تورخم په سرحدي ښارګوټي کې د افغان زده کوونکي اوږده مزلونه کوي او بیا پاکستاني ښوونځیو ته د کرښې هغې غاړې ته وړي. د دغه نارنجي پوخو کوچنیانو ذهنونو ته هم پاکستاني ترانې ورننوتي. د دوی شمیر تر 2500 رسي او هره ورځ د تورخم له دې غاړې اغاړې پاکستاني ښوونځیو ته ځي. لا هم افغان حکومت دلته د پوهنې د بهیر پیاوړتیا لپاره او په ښوونځیو کې د ښوونکو د ظرفیت د لوړولو لپاره هیڅ نه دي کړي. کسان مونږ وړو، هر سهار مونږ وړو او دلته سره سکولونه شته خو استادان ټیک نه دي. پاکستان په ګیډ کې وځو او ورته مونږ ته ښه درسونه او سکول دی او مونږ ته انګلیش او اردو او هره ژبه مونږ ته ښه مونږ دا یو چې افغانستان کې ښه سکول ساش. د پوهنې د بهیر ناسم وضعیت د ننګرهار د سرحدي سیمو اوسیدونکي اندېښمن کړي او دا شرم ګڼي چې هره ورځ افغان زده کوونکي د زده کړو لپاره په سرحدي سیمو کې د کرښې هغې غاړې ته وړي. تیر صاحب مانې غږ کوم چې زموږ د وړ وړ ګلونه بچیان د پاکستان تعلیم زده کوي. د جانا صاحب نوم په ټیکې ټیکې مې دوه پوهېږي، خو نه احمدشاه بابا پیژني او نه میرویس نیکه پیژني او د دا اوس تاریخ د 15 کاله مخکې رئیس جمهور دو کرځی هم نه پیژني، خپل بچا به نه پیژني او خپل ملي سرو د ملي ترانه وزن کا. د دې لپاره باید چې د افغان حکومت زموږ د ماشومانو لپاره دلته یو ښه سکولونه او مدارس جوړ کړي. د ننګرهار د پوهنې ریاست چارواکي ادعا کوي چې د غزده کوونکي د ګوتو په شمیر دي او هغوی دي چې د کورنۍ غړي د کرښې هغې غاړې کاروبارونه لري. دا هغه کسان دي چې محدود کسان که تاسو یو کس یا دوه کس لیدلی وي، هغوی هلته پلرونه چې دي، د هغوی والدین چې دي، د هغوی سرپرستان چې دي، هغوی او دا وایي چې موږ فرد که کاروبار چې کوو یو دوه کسان د ضرورت دی، فرد که یو جومات دي مونږ کې بل په دوکان کې کوي. دا ښکاره خبره ده، په دې باندې په لمر په سترګو البته په ګوتو نه پټېږي او په شپه تیاره ده مڼې په شمار دي. د پوهنې وزیر په سرحدي سیمو کې پاکستاني ښوونځیو ته د افغان زده کوونکو تګ مني او د دې چارې د ژر تر ژره اوارۍ په اړه وایي. الحمدلله دلته مونږ استادان لرو، مکاتب لرو، هر شی برابر ده او مونږ به دغه سهولت به فراهم کوو او برابر کوو دلته افغانستان کې چې مونږ ماشومان خپل وطن دننه سبق وایي. دا په داسې وخت کې دا چې ویل کېږي لا هم د ننګرهار په لرې پرتو سیمو کې په ښوونځیو کې د مسلکي ښوونکو د نشتون تر څنګ د ودانیو نشتوالی هم یوه له لویو هغو ستونزو ده.
په داسې حال کې چې په یو شمېر ترهګریزو بریدونو کې د لاس درلودو په تور شپږ کسان شل ورځې مخکې اعدام شول، خو د دغه بهیر له دوام څخه هیڅ کوم خبر نشته، سره له دې چې یو شمېر سیاسي شنونکي د اعدام د بهیر درېدل د پوښتنې وړ بولي، خو ولسمشرۍ ماڼۍ د ملکي کسانو په وژنو کې د لاس درلودو په تور د تورونو کسانو د دوسیو په څېړلو کې د عدالت پر ټینګښت ټینګار کوي. د پروان ولایت والی وایي چې تر 1500 طالبانو پورې د پروان بامیانو په لارو کې امنیتي ستونزې رامنځته کوي او ډیری یې د یاد ولایت په سیاګرد، شینواري او شیخ علي ولسوالیو کې دي. له دې سره د پروان ولایتي شورا له حکومت غواړي چې په دې لارو کې باید پوځي عملیات وشي، خو د پروان پولیس د یاد ولارو امنیت د تیرو کلونو په پرتله ښه ګڼي. د پروان ولی په قربان درک امنیتی ستونزې دومره زیاتې بولي چې وایي وسلوال مخالفان د پروان بامیان ترمن د لوی لارې په دواړو لورو کې پټ شوي دي او خلک د شپې له خوا ډیر کم تګ راتګ کوي. در قلمرو قربان ها در نقاط دور افتاده دره ها قرار دارن هستن طالبا و در قلمرو ولسوالی سیاگرد ما در بعض نقاطش طالبا را داریم، در شنواری داریم و در یک گوشه از شیخ علی داریم. حدوداً تخمینی که میشه و منابع ما برای ما معلومات های دقیق دادن ممکن است بین 400 تا 500 نیروی بشری از طالبان در این مناطق وجود داشته باشند که به جنگ ادامه میتند. اخو د پروان ولایتي شورا رئیس د پروان بامیانو په لوی لار کې د طالبانو شمیر له زرو تنو کم بولي او وایي په دې لار د ناامنۍ او شتون خلکو ته درنه اقتصادي زیانونه اړولي دي. در دره غربند یک نقطه بسیار مهم است، در اونجا موقعیت داره که در اینجا حضور تروریستان عملا مشاهده میشه و تحرکاتی هم داشتن و مراکز هم دارن و میخوان روی اهداف مشخصی که دارن تلاش بکنن و کار بکنن. در از لیلی که چه لدی لاری بامیان تا در لاری پوکدو که در نامنه اولا عملا دیره کسان هر که چه در حوال لاری پزیت لگخ داره بامیانو تسفر اکره. حال ما با داشتن یک کندک نظم ما پلیس محلی و یک ریزرف اردو ملی ما داریم شهرها را الحمدلله همون قوضع زمینه مساعد شده. دشمن آخرین تحرکاتش که به نام تحرکات اجرات عمری بود که اینجا اجرا کردن از نقاط بارز تهدید و بسیار کم منگذاری مجال برشان مانده. ولکی که چه بغلان ولایت سره د پروان ولایت د غوربند، شینواری او شیخ علی ولسوالیو پوله لرل د دې لامل شوی سو وسلوال مخالفان په اسانۍ سره په دې لاره تګ راتګ وکړي. د سیمې اوسیدونکي خبرداری کوي که چیرې حکومت د دغو ګواښونو د له منځه وړلو لپاره هڅه ونه کړي نو د دولت د وسلوال مخالفینو فعالیتونه به نور هم پراخ شي. اوس هم تو بهرنی خبرونه. د هیروشیما خاطره باید کمرنگ نشي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما وایي چې اټومي هیوادونه باید د دغو وسلو د کمولو په برخه کې ګامونه پورته کړي. اوباما د امریکا لومړنی ولسمشر دی چې د جاپان هیروشیما ښار ته تللی دی. نوموړي په هیروشیما کې د امریکا د اټومي برید له سیمې څخه د لیدنې پر مهال د یاد برید قربانیانو ته درناوی وکړ، خو له دغه برید څخه یې بخښنه ونه غوښته. د نن شپې پښتو خبرونه مو په همدې ځای پای ته ورسېدل. له ملتیا مو مننه.